شاوخوا یوه اونۍ وړاندې د پاکستان پوځي رژیم چې د افغانستان هوایي حرمي نقض کړ او وروسته له هغې افغان حکومت د غچ اخیستنې بریالي عملیات ترسره کړه، د پاکستان پوځي رژیم له افغانستان سره ټولې لارې د مسافرو ټرانزیټ او سوداګرۍ پر مخ وتړلې چې خلک یې له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. موټر چلوونکي وایي چې یوه اونۍ کېږي د تورخم لار د پاکستان لخوا تړل شوې او دوی ته هره ورځ درانه مالي زیانونه رسیږي. پیاز هم دا د بوی هغه څه په خرابېدلو دي ځوانه. دا مشکل چې حل نشي بس موږ خپل هم پکې تاوان دی، تجار هم تاوان دی، ټول ملک زموږ هم تاوان دی، د هغې هم تاوان دی پکې، دواړه خوا مسلمانه تاوان دی پکې. چا ټماټر را بار کړي، چا انګور را بار کړي، چا پیاز را بار کړي دي. دغه مالوالاګانو دغه تجاران د غریبانان ته په لکونه په کروڑونو روپۍ تاوان ورسېدو او دواړه واحده دا کاروبار کولاو شي نو دې کې به هم د هغې طرف مسلمانانو پیدا وي هم دې طرف مسلمانانو پیدا وي. په ورته مهال تورخم کې د تازه میوې سوداګر وایي چې هر کال د میوې د صادراتو پر وخت یا د لار د پاکستان پوځي رژیم له لوري په یوه او بله پلمه تړل کیږي تر څو افغان پانګوال زیانمن کړي. دلته موږ خپله دوکانداري کړو او لارې خو ډېر مشکلات جوړ کړي. دواړو هېوادونو نه دا غوښتنه ده چې جنګ کې خیر نشته دی او د خبرو لارې د یو بل سره خپل مشکلات شریک کا او خبرو لارې ستونزې سره حل کا چې دواړه طرفه غریب خلک دي او تاوان طبقې اوړي. هر کال چې دا سیزن راشي د سبزي دغه راشي سیزن راشي به دغه شانتي او فلمه جوړیږي بس یو دغه ته جوړه کی بانه بس لاره بند شي. دیوال موږ د تشتون درو همدان کانټینر والا دي د بارګینیان دي دغه کراچیوانان چې دغه د روزانه د 200 300 افغانۍ لري د تورخم د بازار نه نو چون دا ټول د ستونزو سره موږ مخ یو. په افغانستان کې د پولیساتو ځواکونو مسؤلین وایي چې افغان چارواکو له لوري کومه ستونزه نشته او هڅه کوي چې خپلو ولسونو ته اسانتیاوې برابرې کړي، خو په خبره یې لاره د پاکستان پوځي رژیم تړلې او له سوداګرو نه د سپر په توګه ګټه اخلي. په وروستیو کې د یو څه لږ مشکلاتو له امله پاکستاني لوري د تورخم بندر په شمول ټول هغه د عبور او مرور عملیاتونه چې په فرضي کرښه باندې دي تړلي دي او عام هیوادوال مسافرین تجاران د سپر په توګه ځان ته ایښي دي. موږ همیشه کوشش کړی دی چې ولس ته په خپل بخش کې لازم سهولیتونه پیدا کړو، خو متاسفانه که هر کله کومه نوخاله رامنځته شوې ده د هغه اړې لوري له طرف رامنځته شوې ده. دا لومړی ځل نه دی چې د پاکستان پوځي رژیم لاره تړي. له دې وړاندې هم په ځلونو یا د لار د پاکستان پوځي رژیم له لوري تړل شوی چې مسافرو ته د ستونزو ترڅنګ تجارانو ته میلیونونه افغانۍ زیان اړولی.